سړی اوبه مې څښي زړه مې لمبې کولې او ته چې خندا کوله او ما چې شوګیرې کولې په ځان خبر نه شوم لمبا یې کړم ایرا یې کړم او سته جوارګر حسن څه بل رقم شغلې کولې زمونږ ټولنې په دې وجه تمدن ونه کوم زمونږ ټولنې په دې وجه تمدن ونه کوو سلو وطن خرڅوي وبه کارنامې کولې مدام فریاد کړم په غمونو کې اسیر یم پیرا په ما د بنګو ګمان مه کوه شوګیر یم پیرا که خوشحالي وي او که غم په دواړو صبر کوم دومره به ووایم خوشحاله خپل تقدیر یم پیرا په تور ماښام کې لټومه د چا تورې زلفې دلسوز د مینې ګداګر یمه زهیر یم پیرا د شاعرانو د رپاڼې خوږو مینهوالو سلامونه نیکې هیلې احترامات او مینه مو ومنئ الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به وئ قدرمنو د تیر په څیر یو ځل بیا زموږ سره د شاعرانو په دیره کې خوږ ژبه شاعر بختا جان دلسوز صاحب در سره دی د ډېرو ملګرو غوښتنه وه چې تاسو بیا هم لاړ شئ او د دلسوز صاحب سره یوه مراکره جوړه کړئ نو قدرمنو نن زموږ سره په دې شیشه باندې کوم شخصیت وینئ هغه بختا جان دلسوز صاحب دی راځو د دلسوز صاحب څخه به څو ښکلې ښکلې غزل اورو ژوند به یې پوښتو او کوشش کوو چې څو پوښتنې مې ترې وکړو دلسوز صاحب زموږ د شاعرانو د ریپ په پاڼه کې د دوهم ځل لپاره هم درته ډېر زیات خرغلاس او هرکلی وایم ستړي مه شئ مننه باچا صاحب لومړی خو تاسو ته او د شاعرانو د ری مینهوالو ته سلامونه و نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم او ډېر خوشحال یم د خوشحالۍ اظهار کوم چې د شاعرانو د ری په پاڼه کې دوهم ځل لپاره بیا ناسته لرم ډېره مننه دلسوز صاحب که دا راته ووایي چې ژوند هم څنګه تېرېږي شکر دی بچه صاحب ژوند ښه دی او د ملګرو سره ښه په خوښۍ کې تېرېږي دلسوز صاحب راځو په لومړي کې یو غزل درڅخه اورو بیا به مخکې ځو مننه بچه صاحب غزل به وړاندې کوم خدای دې وکړي چې د خوښې وړ مو وګرځي غزل دی بچه صاحب چې خان په ډوډۍ پسې شراب وڅښي چې زر ویده شي خان په ډوډۍ پسې شراب وڅښي چې زر ویده شي خو په ګاونډ کې یې نه هر یتیم نه هر ویده شي یو خوا رنځور وي بل مزدور وي د پردیو خلکو ستړی ستومن له کاره راشي مازدیګر ویده شي او دغه سړی د چا په مینه کې غرقاب دی پیره دغه سړی د چا په مینه کې غرقاب دی پیره او تمامه شپه په ژړه تېره کړي سحر ویده شي او په چا جونګړه راسڅېږي خو بارام یې نه وي په چا جونګړه راسڅېږي خو بارام یې نه وي او څوک په محل کې تر غرمې پورې اکثر ویده شي او د جومات ور د وړي لمر د بېسروره یتیم د جومات ور د وړي لمر د بېسروره یتیم او د خپل پالیش په بکسه ولګوي سر ویده شي او چې داسې وخت به چرته راشي او کنه به راشي چې پښتانه ورونه د امن په بستر ویده شي پښتون طالب چې د یووالي په ټاغر ویده شي او پیره د نه کړي په کالاره د عسکر ویده شي او ته یې یادېږي په زړګي پر هر ویده شي دغه سړی د خپل قسمت نه مرور ویده شي او زه بخته جان دلسوز غربت یم بند په بند تړلی او د ستا په غېږه کې به کوم یو بختور ویده شي زه بخته جان دلسوز غربت یم بند په بند تړلی او د ستا په غېږه کې به کوم یو بختور ویده شي ډېر عالي دی مننه دلسوز صاحب غزل مو واورېدو ډېر عالي و نور قضاوت به یې لیدونکو ته پرېږدو دلسوز صاحب حال لیدونکي چې ستاسو شعر یې خوښ کړی دی او تاسو یې خوښ کړی نو د هغوی لپاره څه پیغام لري مننه زه هم د پښتنو سره ډېره زیاته مینه لرم او ډېره مننه ترېنه کوم چې زما ماته ګوډه شاعري یې خوښه کړې ده او چا چې غوښتنه کړې وه بیا راغلی یم چې دوی ته زه شعرونه وړاندې کړم خدای دې وکړي چې دا هم د دوی د خوښې وړ وګرځي مننه دلسوز صاحب راځو غزلونه به درڅخه اورو مننه او بچه صاحب اوس به یو نظم وړاندې کړم که د ستاسو خوښ وي نظم دی چې څه لیونۍ مینه وه او څه لیونۍ دوره وه او زما مکتب دوره وه او ستا د ځوانۍ دوره وه زه به چې تلم مکتب ته او تا به لیدم مکتب ته او د ستا د خړ کلي په لار به تلم او بنا مې جوړه وه په جار به تلم او چبک به نه تلم کلار به تلم او ستا د دیدن په انتظار به تلم او ته به ضرور په څه بنا راوتې او ته به ضرور په دروازه راوتې زما
دیدن ته خامخا راوتې په ورځ کې 2 ځله روغتیا راوتې او څومره د خوند ډک محبت و ګرانې زما په زړه کې صداقت و ګرانې د ستا په زړه کې لوی الفت و ګرانې او خو یو معلم راته آفت و ګرانې زه به نه وخت شوم په شنې لښتو بېګرم کړم او کله 4 او کله 2 لښتو بېګرم کړم د ماشومتوب دوره وه څه د خانۍ دوره وه او زما مکتب دوره وه ستا د ځوانۍ دوره وه چې د مکتب نه باره ووتمه او د لختو درب نه باره ووتمه له هر یو درد نه مې مزه اخیسته له زندګۍ مې تجربه اخیسته ته به زما په مینه ساه اخیسته ما به د ستا په مینه ساه اخیسته او زه به چې کور په طرف بیا راتلمه ستا د دیدن په تمنا راتلمه او نه به په لار باندې د چا راتلمه او زه به په ټولو کې تنها راتلمه عجب سړی وم د همزولو په کیسه کې نه وم ځان ته به خوښ وم د ټولو په کیسه کې نه وم او چې د ستچم خواته به ورسېدم ما به کتاب مطالعه کوله د شنه چنار لاندې به کېناستمه ما به یې سیوري ته دمه کوله ته به د بم له سره مسته اشاره کوله او ما د چنار سیوري نه مسته تماشا کوله بیخي غمونه نه وي او د خوشحالۍ دوره وه زما مکتب دوره وه او ستا د ځوانۍ دوره وه په ماشومتوب کې بیخي وران وم ګلې په ماشومتوب کې بیخي وران وم ګلې او د ستا د خوږ زړګي ارمان وم ګلې زه په روغتیا د ستا جانان وم ګلې او څومره ساده به د انسان وم ګلې په کتابونو مې ټاپې لیکلې او ما به څه مستې ترانې لیکلې بل مې د مینې افسانې لیکلې او د ژوند مې ټولې خاطرې لیکلې په لوی عذاب کې غورځېدلی وم او زه په مکتب کې غورځېدلی وم په لوی عذاب کې غورځېدلی وم او زه په مکتب کې غورځېدلی وم په امتحان کې به ناکام وم زه او څومره د ستا په سر بدنام وم زه د کامیابۍ او ناکامۍ په کیسه کې نه وم د ستا په سر د بدنامۍ په کیسه کې نه وم د ستا په مینه کې اسیر وم ګرانې د چا پیري مې نه منله خپله پیر وم ګرانې اخر هم تېر شول خواږه وختونه اخر هم تیر شول خواږه وختونه اخر په ما راغلل سپېره وختونه اخر برباد شوې آباد بله یو له هغې کلي د ډولۍ لړله زه بخته جان دلسوز یوازې شوم او بیخي مزه د زندګۍ لړله څومره ترخه ترخه یې دغه وروستۍ دوره وه زما مکتب دوره وه او ستا د ځوانۍ دوره وه او څه لیونۍ مینه وه څه لیونۍ دوره وه او زما مکتب دوره وه او ستا د ځوانۍ دوره وه مننه بچه صاحب ډېر عالي د غزل نه به درڅخه اورو مننه بچه صاحب په وروستۍ کې یو غزل وړاندې کړمه ښایسته ښایسته غزلونه وړاندې مننه هغه غزلونه چې ته یې د ځان سره بار بار وایې هغه غزلونه مننه په وروستیو کې به غزل ورته وړاندې کړمه چې سړی اوبه مې څښې زړه مې لمبې کولې او تا چې خندا کوله او ما چې شوګیرې کولې سړی اوبه مې څښې زړه مې لمبې کولې او تا چې خندا کوله او ما چې شوګیرې کولې په ځان خبر نه شوم لمبا یې کړم ایرا یې کړم او ستا جوارګر حسن څه بل رقم شغلې کولې زمونږ ټولنې په دې وجه تمدن ونه کوم زمونږ ټولنې په دې وجه تمدن ونه کو سلو وطن خرڅوي و به کارنامې کولې بیا یې اورو زمونږ ټولنې په دې وجه تمدن ونه کو سلو وطن خرڅوي و به کارنامې کولې او ستا د ډولۍ په ورځ مصروف ومه صحرا ته لاړم ستا د ډولۍ په ورځ مصروف ومه صحرا ته لاړم هلته مې خپلو ارمانونو جنازې کولې دومره خوښه ومه چې تا ته مې دعا کولې او دومره بتاب ومه چې ځان ته مې ښېرې کولې دومره خوښه ومه چې تا ته مې دعا کولې او دومره بتاب ومه چې ځان ته مې ښېرې کولې اوس ته لیونۍ مینې پیریان وي او که څه بلا وه بېګه مې درسته شپه خوبونو کې نارې کولې او سده جینۍ وه په ښکاره یې اشارې کولې او د کلي خلکو به رقم کیسې کولې او د ژمي شپه وه انتظار و هېڅ درک دی نه و د ژمي شپه وه انتظار و هېڅ درک دی نه و ولې بې لوظه شولې ولې د وعدې کولې او په بلۍ وخته هغې تماشې کولې او چې بخته جان دلسوز د غره په سر ټپې کولې ډېر عالي دی مننه دلسوز صاحب دا چې خپل قیمتي وخت مو زموږ سره ضایع کړو بیا هم زخته زیات مننه بچه صاحب د تاسو ډېره مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړ د شاعرانو د رپاڼې خوږو مینهواله دا وه د بخته جان دلسوز صاحب سره مرکه تر بلې بیا چې موږ د بل شاعره پورې ځو نو تر هغې در څخه زه عصمت پاچا او یاد صاحب اجازه اخلو د الله په امان